सर जी सर पहला राइट लेग से कम द डिसेबल है मा राइट लेग में नुस्ता और दलत से कम जमुंगे हेल्थ डिपार्टमेंट था नो सर दलत इलीगल अपॉइंटमेंट शुरू दी पर एफआर से कम जमुंगे एफआर टांग देगा ना और मापल दे पैरामेडिकल डिप्लोमा कर दा खुद 2017 से मुझ दलत वर जूड़ी है चोसेप था और एमएसएफ तो आगा वही चीज सर बैंड देवर बंदे के साथ डीजी ऑफिस नमुंगे अप्रूवल ना रखा हुई ना नो सर जी पल से कम दलत किसान शुरू दी आगा दा से किसान शुरू दी चागा दे आउट डिस्ट्रिक्ट थी او لکه ایبل کسان دیگه نه مونږ په یو پکې ډیسیبل نشته چې څنګه سر دا مخکې اعلان کړی او 2% په ځای د مونږ ته 4% کوټه را کړې و ډیسیبل کسان ته هغه 4% خو بالکل عمل نه شوی خو دا 2% چې کوم دا هغه هم نه دی پکې اخیستل شوی او چې کوم په اډورټایزمنت کې دوه شو کړی وی چې یار پریفرنس په هغه ډیسټریکټ کسانو ته ورکو نو هغه ډیسټریکټ ولې هم نه دی پکې شوی ټول دی بنو او داسې هغه ډیسټریکټ کسان پکې شوی دي دا ذکر نظیر دا ستا چې کوم ایشو دا بالکل جنون ایشو دا او دا بالکل ستا حق ته چې کوم ډیسیبل خلک تي دا غو حق ته دا بالکل ما 4% اناونسمنت کړو خو زه خپل ټیم ته وایم چې دا 4% چې ما کوم اناونسمنت کړی یو بادام امپلیمنت کړي دا وګوري چې کوم د سټک ته دا مسله دا به تم حل کو او دا بل چې کوم تا خبر وکړه سیکرټری صاحب ما سره دلته کې ناسته هیلت دے با وہ تو وہ چکم سے پس بانے بین لگول لے اگر بین بہت چت کی اور پوسٹوں پہ ایڈورٹائز کی تھرو پراپر چینل براشی سچا چی حق تے اگر تو ہمیں لاوی کی دا بدے انشور کئی ماتا اور دین علاوہ چکم خلق مکینا برتی شوی دی پاگے بزے انکوائری وکما کو غلط طریقہ بانے برتی آئے مانے منگ ایکشن والو چی سم کے دیشی کنسرنڈ آفیسر کنسرنڈ ڈپارٹمنٹ خلاف او بل چکم نوے کم ریکروٹمنٹ کی ہے وہ بالکل ایڈورٹائز کی اور لوکل خلقوں تو وہ فوکیت زکا ور گئی چې بیا ټانک ته بار نه سو ډیوټي لنه راځي هم دا ټانک خلک به ډیوټي کوي هلته کې ان شاء الله دا 2% او دا میرټ انشور کول دا زموږ سره پرومیس ده چې ان شاء الله دا به زتا توکمه